په دې ویډیو کې به بیا د هارډویر او سافټویر په باره کې لږ وغږیږو. د هارډویر که چیرې تاسو په دو چپه خوا کې دلې ووینئ، دغه ته سی پی یو وایي. دا د مانیټور یا د تلویزیون په نام باندې یادېږي. دا کیبورډ دی، دا پرنټر دی، او دا هم ګوشي ده، دا ماوس دی، دا لاسپیکر دی، او دا هم مادربورډ دی. دغه عمدتاً هغه شیان دي چې په فزیکي شکل باندې تاسو لیدلی شئ او د کمپیوټر دپاره ډېر اړین دي. په ښی خوا کې که چیرې تاسو وګورئ دا پروګرامونه دي، سافټویر ورته وایي. صحیح شو؟ تاسو یو سیسټم سافټویر لرئ لکه مایکروسافټ وینډوز دلې اچولی یا انډرایډ لرئ، صحیح شو، په تلیفونو کې. او بل اضافي سافټویر یا پروګرام سافټویر دی لکه جاوا سکریپټ. جاوا سکریپټ ټول پروګرامونه نوشته کوي. دا د کمپیوټر ژبه ده. په دې به وروسته بیا وغږیږو. یا مثلا ګوګل وینئ تاسو، یا د ایمیل اپلیکیشنونه وینئ لکه جیمیل او میل، یا مایکروسافټ ورډ وینئ که نه، یا هم مکافې ګورئ د انټي ویروس دپاره. دا د تاسو سافټویر دي او دا د تاسو هارډویر دي. یو کمپیوټر دپاره دا دواړه لازم و ملزوم دي چې یو دواړه څه ولري. د تاسو یو تکمیل کمپیوټر وي. که چیرې مثلا تاسو دغه فزیکي شیان ټول ولرئ مګر سافټویر نه وي کې دا تکمیل نه دی. که چیرې سافټویر موجود وي مګر د تاسو دغه فزیکي وسایل یا ټولز موجود نه وي دا کار نه کا. نو د دې دپاره چې تاسو دواړه تکمیل ولرئ ضرور ده چې هم جوړ فزیکي وسایل ولرئ هم جوړ سافټویر ولرئ. صحیح شو؟